قندار تروانی و کابل نه فیصله کرده چې موټر کې لار شو دلیل دا چې مصرف کم دی سین دی د سایډ اف افغانستان اسپیشلی فور ماسلف یو نو نیو ټو دیس کنټری اون ماي فرست ویزټ حامد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وسنه بیگم چې سار صبح ز پدی ساتونه بیگم سر کوته وو بجی درشا وو وم پرنه دی من روان یو خندار طرف ته او ان شاء الله ښه دا مومنان تیریږي قندار تروانی او کابل نه فیصله کړل چې موټر کې لار شو دلیل دا چې مصرف کم دی عبدل تراغلی او کابل ستار تا ځکه زمونږ یو ملګری نورانی او تخکارک نورانی نورانی تخکارک او نورانی دا نورانی السلام علیکم How you doing? Very good. Okay. Ready look, for that? Look at that beard, Safi. Oh, mashallah. Afghani style. Afghani style. What's that? Somebody think about Nurani, she is my partner, the United Kingdom, the Agra Delta. اصل دی مصر نه دی تاسو په دې خبره سي چې قمر مختلف د دنیا اورګانون سره کار کوي تر څو پر افغانستان ته سپورټ وروړي مسلمان اورګانون سره دا زموږ په پلان دی چې نورم وروړو ځکه چې دوی مخکې اورګانونو په بنګلاديش کې په فلسطین کې په سیریا کار کول کوي افغانستان کې چا کار نه کوي افغانستان د امت یو برخه ده موږ دوی ته وویل دلته کار کوي موږ ټول امکانات درو که هغه د اسنادونو امکانات دی که هغه د رپورټونو امکانات دی موږ ټول امکانات راځي موږ سره کار کوي الحمدلله دوی راغلي دي اوس بعض وخت دوی راځي هغه پروژې ګوري چې یا موږ صحیح تطبیق کړي که نه تطبیق کړي نو دا موږ سره خندار ته ځي او غواړي نور پروژې هم تطبیق کړي الماس څو خبرې کوي الماس السلام علیکم ورحمۃ اللہ سحر مو بخیر چون دلته سحر دی موږ ان شاء الله سفر سٹارٹ کوو کندهار کندهار کې به انشاءالله توزیع لرو هلته به تقریبا لسو شاوخوا کې واړه تجارتونه جوړوو همدارنګه نور کارونه هم شته دي او نور پلانونه هم شته موږ د ولاګ وسارئ او انشاءالله څو برخې به وي موږ به ښه سفر لرو او تاسو ته د الله تعالی خو وخت ورکړي راځئ موږ سره ښه بالکل دغه بحث به زموږ میدان وردګ دی او که صرف وردګ دی او که میدان شه وردګ دی چې هر څه دی که نه هغه به بحث دوی ته پرېږدو ځکه موږ ته یو هم پکې مهم نه دی موږ ته مهم هغه څه چې خلک خوشحاله دي د دې بلاګ یو مقصد پلان دا دی چې واقعا دې خبر ته متوجه شي پیښور سره موږ غواړو چې اقلا 1500 ممبرس په هیلپرس کلب کې ولرو چې هر یو کس اقلا $10 د میاشتې ورکړي دغه لینک تاسو ښکاري دا بره په پوسټ کې وي په کې د ټایټل کې پروت وي نو دغه $10 موږ غواړو چې په دې کال کې 500 یتیمان سپانسر کړو او همچنان دغه کوم چې د قمر کیر پروژه دا زیاته کړو ځکه خلکو ته صحیح سهولتونه برابر کړو نو انشاءالله دې ولاګ په آخره کې به چې کوم د سفر په آخره کې غواړم 1500 کسان ځان سب کړي نو دا به ډېر غټ خیر وشي که 1500 روپۍ کېږي ماشاءالله غټ کار کېږي پې نو 200 یتیمان ټارګټ دي خو نو تاسو حتما دا هغو کومې زبات سبلیټ در کوم څو کسان سب کړی دی دا زو یخت دی راځه دا دلته به ځان ته خپله سلف سرویس به کوي آرام ہے السلام علیکم سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإني له مقرنين
کو و خیان سفر دی روک دے منگ فیکم چے میدان میدان او پسے وردک چار سنگ خر راضی کی کنا تیری کو انشاءاللہ دا چکن او باس چے پارا مکینو زمنگ دا دیوال دے پیغم دا یو جمپ کیو والو چے مات پڑی نہیں و کان ابوهما صالحا او هدي مات کنا Yeah, that's it. So, Sheikh, anything you do you want to say, like, until now, any experience? Alhamdulillah, it's been a very good experience. We're talking about many subject matters. We're also seeing the other side of Afghanistan, especially for myself, you know, new to this country on my first visit. And, you know, exploring and thinking about some of the projects that we could do, some of the needs of the country. And, yeah. Sharing some good ideas, Alhamdulillah. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. That's my Arab road, that's the Arab day, Misr day. MashaAllah, Dumra Khaista, Akida, or Zara Dekha Akhlaq, they were pretty. How, Sheikh? Yes, sir. Come on, Sheikh. Take it. Hamid. من په غزنی په خار کې یو هغه لا فکم پکتیکا ته تللی ده او دا لاره تللی ده بیرته بیا خندار طرف ته اوس تقریبا فکر کوم چې لس بجې دي چې موږ غزنی ته رسېږو انشاءالله ګورو چې مخکې کوم ولایت دی او کوس الماس خې به خوب راځي موټر باندې ویده نشي ټول امبر ونه خېږي غزنی یو تاریخي ولایت دی اوس وخت نشه چې موږ تاریخ باندې بحث وکړو لیکن تاسو کولی شئ لږ وګورئ انشاءالله ټانکونه دي چې وایزات اس خلک دي هغه سره نو ته زه پوری په غزنی ولایت کې نه دی کغه روسان دي کغه امریکایان دي د دوی کوم ټانکونه ته پاتې شي ودي او یا ته مثلا په جنگ کې وهلي دي دلته ته مثال نه خېدي چې تاسو بل سو کوم راځینو تاسو ټانکونه او تاسو ژوندون داسي وي نو دا یو ښه مثال د مخته یې خبره اوس خل خیر را ورسیدلو د مقر ولسوالۍ شاوخوا ساحه ده کوم ولایت د غزنی په طبیع مقر ولسوالۍ نه خواته د زابل هغه شروع کیږي شاجوی ولسوالۍ یا بیا زابل پورې مربوط ده خو یو شی چې ډیر ماشاءالله ډیر خوشحاله ورته یو کنه دغه د واورې دي موضوع ده ځکه چې انشاءالله آینده لپاره د اوبو مسله به هم حل شي د ځمکې داسې ټول للمي ځمکې وي که نه انشاءالله ډېر کار کوشو چې ګوره بس سپین هر ځه سپین سپین فکر کوه لکه تیاره کې چې روان یو لندې ورېځې در نه دي او سړک څنګه دی اخي سړک به چې ته ودرېږو دوی ته به خبرې بیا موټر شم چې هم نه وکړو الماس اخي د چای راواخسته د ترمزونو او زه په ارزښت نه پوهېدلم اوس پوهېږم ځکه سفر ډېر زیات اوږد دی دې کې د شین چای نه وي څنګه دا سفر خدمتلی سخت دی نو دې لپاره جزاک الله خیر الماس اخي او دا به تیر دوی نه هیر نه کی چې دې بلاګونه کې زه غواړم 1500 کسان ځان سب کی او د میاشتې فقط لاس در مرکوله شي 15 مرکوله ډیر بخو شي ځکه موږ پلان لرو چې 200 ماشومان سپانسر کو او د هغه مکتب قطاسیا همداسې د جیب پیسې او د ورکو انشاءالله یتیمانو کفالت دی او تاسو پوهیږئ یتیمانو د غور کې په اسلام کې څومره جون دي نو زه سره یو بیا چیس کوم تاسو همدا اوس لاړ شئ بې دې بره ولاندې لینک باندې کلیک کړئ او دا کار وکړو انشاءالله او دا ګوره صدقې جاریه ده او بل
دير مهمه خبر الشيء هذا شي رسول الله صلى الله عليه وسلم اختنا وشو كم يوم عمل الله دير خوخي اغوت وجه هذا عمل شي دوام داري كوڑو كي هم يعني كت جاريه بالكل يعني شي وڑو كي هم دوام داري كت دواف دولار مركول شي لا صفاني مركول شي دوام داري دا الله دير نزيده نوم بسم الله کو زبدا چیخ بن ختم چیس کار ورزره ڈرائیونگ ہم کوج منگ تکارو نو گورے اور لائیو پروگرام بہ خدا نہ خاص دل دا کلونٹون شروع کیندی او دا ویڈیو بم بیڈی ر ویرل کیگی زابل خار خواته یو څوبر سره دی نیو خدا خدای چې دا نه پېم دا کار چا کړی دی دا خبره چې کوم دا بیا دې جوړ شوی غي توګل دی او خالی پاتې دی نو امید لرم انشاءالله چې په خیر سره ورسیږو ځکه خندار ته کافی سفر دی انشاءالله چې کله لار کې زابل خار کې موږ تاسو سره بیا سلام علیکم کوسی دی نو دا زړه کار کا ټول نه مهم یو خبره ده چې دومره ډېر سمکې دی او دومره ډېر زراعت کېدلی شي چې څوک یې وکړي تیر کال فیکم چین زربان یو سلو شل میلیون ڈالر من نور ملکون تلی گئی انو دے کال باید من ادا زیاد کو یعنی کولی سولر سمجھو کو او دا پول دشت کین زر ونی کنو مختلف ونی کنو فیکم زراد بانی دی افغانستان اقصا جو دیش کسو توجو دا ورکی انشاءاللہ شکر داخل طول زابل دیو چاکر آغاز ما دورور مینا خانه واگورا ورونو زابل ولایت هم ولیدو همدا اوس تیر شو هلته غاښونه هم پاک کړل او دوستانو سره لږ کېناستېدو لیکن زما په دې ناشر تجربه باندې زه افغانستان کې ګرځېدلی یم زما زابل غریبترین ولایت دی او ډېر امکانات لري یعنې د هوا نه کولی تاسو انرژي جوړه کوي څنګه سره زراعت ډېر ښه لري ډاګونه یې ډېر ښه خاوره لري لیکن متاسفانه هیڅ خدمت نده شوی نو که زه هر یو خیریه بنسټ یا هر یو کس تجار هر څوک زما دا ویډیو ګوري نو زابل ولایت ته باید یو خاص توجه ورکړي ځکه دا خلک واقعا زجر لري تکلیف یې لري او هیڅ ډول خدمت نه دی خدمت وشي انشاءالله موږ به هم په خپل کارونو کې خاص توجه ورکړو ځکه دوی ته هیڅ کار نه شوی راځئ د قندهار پر سفر ډېر روپ دی چې یو ځای زوږي السلام علیکم اصل کې موږ سټډیو دی خو زه نه یو تقریبا وو بجیم حرکت کړو وسو بجی دی اوس دی شپګنی می دا اوس قندهار عینو من تر ورسیدلو دلته یو د نننۍ ولاګ ختميږي فقط چې مخکم بحث ما کړو په لینکونو باندې کلیک کړئ او ان شاء الله مخکې لاړ شئ ځکه زموږ ټارګټ دا چې وسو ماشومان په دې سفر کې زه موږ وسو ماشومان کو سپانسر کو نو الماس راځي سوې نو شکه سبا ورځ موږ هر ورځ په قندهار کې یو هر روز من شدا ولاګ کو او تاسو سره به شریک کوم البته تاسو ول غواړی مهرباني مخکورزه بس نور سو بیان نه د واقعا خسفرو لکستړي شو سفر متولانی شو لاره کوم لزر دمه مو کړه بالکل او نور خپویږي چې موږ وختنه څه ده او تاسو به څو کې زمنګ لپاره وطن لپاره افغانستان لپاره کوم دي اعتمادونه لپاره شریک به سره لاس په لاس شو در سو پورې یو سو کال خوشاله ودان افغانستان جزاک الله خیره السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته